السلام علیکم کتونکو دا وخت زه په پاک افغان شهره بای پاس روډ باندې ولاړ یم. په غیزه کې ولاړ یم چې په کونځه کې نوجوانان خوګخیل په سلګونو تعداد کې راوتلي وو او پاک افغان شهره د هر قسم ټریفک لپاره بند کړی و. مقامی انتظامیه د مذاکراتو لپاره دوی راغلل او مذاکرات ورسره دوه درې ځلې وکړل او دا یقین دهاني ولا ورکړه چې تاسو دا لوډ شیډنګ کوم دی دا به مونږ زر تر زره ختم کړو. خو دا کوم نوجوانان خوګه خیر چروتلی واغه ورسره دا مذاکرات ونه منل. تقریبا د تیرو درې ګنټو رئیس چکم دی روډ پاک افغان شهره د هر قسم ټریفک لپاره بند و. نو مقامی انتظامی اخیر په دې باندې هوایی فایرنګ وکړو او دا خلک خواره کړل او پاک افغان شهره د هر قسم ټریفک لپاره کلاو کړل. د فایرنګ نه پس دو مقامی انتظامیا چې کله فایرنګ وکړلو هغې دا خلک چکم دی لاړل روډ کلاو شولو. نو د دې نه پس یو شل منټه پس مقامی خلک بیا یو ځلې بیا په سلګونو تعداد باندې تاسو به وینئ چې دغه په سلګونو تعداد باندې دا خلک راوتلي دي او مقامی انتظامیه خلاف هم نارې وهي او پاک افغان شهره هم د هر قسم ټریفک لپاره بند کړی ده. نو کتونکو اوس په ګڼ شمېر خسادار فورس یو ځلې بیا راغلل او د دغو احتجاج ختمولو لپاره دوی سره مذاکرات شروع کړل چې د پاک افغان شهره کلاو کړي. جی Thank you.